ماران خوڅه کوي چونډخه چینایان خوري دا شان هغه بلاګان خوري مخکې نو چا څه کول دینه وروسته یې دغه شیان درنه خوري چونګخه مګې ماران چونجي څه ګن څه دا ټول چینایان درنه خوري نه دا هر څه به په سلا خوري که خوري به یې په زوره پیسې درکړي وروره سوال هم درته نه کوي خی درنه په نره اخلي چینان راضی دنه په سل ډالر اخلي رفت او آمد به شروع شي څوک به ځي څوک به راځي دا چینانو سره ملار جوړیږي بس مونږ بم چین ته ځو چینان بم راځي دوی ته چې هره بلا ورکې نیم د شپې خوري او یو څه ورځې خوري دومره نفوذ داسې دا ټول افغانستان ورته وي چې په یوه ورځې خوري یعنی څومره دا شیان چې دي دوی خصم د نه خوري ولا واخم د نه خوري نور هغه وختونه لاړل اوس چاته حاجت نه لرو وروره مونږ پاکستان ته اصلا ضرورت نه لرو وروره